بس اپنا تر بسیتا هر سستا دیا اللہ هر سستا دیا اللہ دا وارستا یو کن سر پیدا دیا اللہ پیدا دیا اللہ مالکی دا املاکو مختر عید السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د منار اسلامی رادیو او ګومینوالو په دې هله چې روغ جوړ به یو د جونخې شیبه ومن فیل کړی وي خو غوړیدونکو دا د ایمان د فلوشو خپرونه ده چې د منار اسلامی رادیو څخه خبريږي په دې خپرونه کې تاسو د احادیث درس اوري او هغه هم د کتاب ریاض صالحین څخه په تیرو درسونو کې تاسو احادیث واورید یو سل او اتلس حدیث موږ لوستلي وو نن به ان شاء الله یو سل نولس نمبر حدیث وایو په دې هله چې دا حدیث را سره واوري او خوښ مو شي او په خپل جون کې ورته عمل ورکو قدرمنو اوریدونکو ارازو حدیث ته بسم الله الرحمن الرحيم وعن أبي ذر رضي الله عنه أن ناسا قالوا يا رسول الله ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم قال أوليس قد جعل لكم ما تصدقون به إن بكل تسبيحة صدقة وكل تكبيرة صدقة وكل تحميد صدقة وكل تهليلة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن المنكر صدقة وفي بضع أحدكم صدقة قالوا يا رسول الله أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر قال أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه فيه وزر فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر رواه مسلم ده حديث إمام نووي رحمه الله قد باب كراول باب كسرة خیر د خیر راغونډول او د خیر د پاره لارې چارې لټول په دې باب کې امام نووي رحمه الله دا حدیث راوړی دی مخکنی حدیث هم د ابو ذر رضی الله عنه څخه روایت و ورپسې یو سل اوولس هم او اتلس هم او دا یو سل نولس حدیث هم د ابو ذر رضی الله عنه نه روایت شوی دی ژباړه داسې ده حدیث فاول کوي وعنه من یعنې دا حدیث هم د ابو ذر نه روایت شوی فرمای ان ناسا قالو وی څه خلک راغله و رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل یا رسول الله ای د الله رسوله ذهب اهل الدثور بالاجور د الله حبیبه زمونږ چې کوم مالدار ملګري دي هغوی خو ډېر اجرونه وګټل هغوی لاړو په اجرونو سره اهل الدثور په سې سره د دثر نه اخیستلی شوی دی معنی د مال او دولت والا ملګري زمونږ چې دي دوی ډېر ډېر اجرونه وګټل او موږ داسې پاتې شو منګلم د سلارې چارې په کار دي چې موږ خیر وګټو اجرونه وګټو ګورې د صحابه د سوال نه دی کړی د اعتراض نه چې یا رسول الله ګور اوله مال ور کړی دی موږ نه دی را کړی یعنی د حسد سوال نه کړی غفته کړی دی چې باید منګلم د سلارې چارې خو له شي چې موږ پکې ځان له خیر زیات کړو وې زمنګ مالدار ملګری چې صحابه هغه په اجرونه وګټل او موږ داسې فات شو هغه څنګه وې و یصلون کما نصلی کم منځنه چې موږ کوو هغه يم کوي و یصومون کما نصوم ولکه موږ چې روزې نیسو د سیغو روزې نیس او د دینه زیاتی و یتصدقون بفضول اموالهم موږ سره سنشته چې صدقه فیو کو هغه صدقه ور کوي په خپل زیاتی مالونو باندې فقې صدقه کوي نو په دې کې موږ باندې هغه مخ کې دي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل او لیس قد جعل لكم ما تصدقون به آیا تاسو ته الله د سلار اندی در خود چې تاسو پکې د اجرونه وګټای نو نبی صلی الله سلام ورته ویل یعنی معنا دا چې بلکې الله تاسو ته هم د خیر د لټولو لارې چارې آسانې کړې دي هغه څه دي ویدا ان بكل تسبيحه صدقه فهر تسبيح ويلو باندې الله تاسو صدقه لیکي ان بكل تسبيحه صدقه وكل تكبيره صدقه او هر تکبیر چې دی الله اکبر ویلو باندې تاسو صدقه لیکل کی وكل تحميد صدقه هر یوزل الحمد لله ویل فهر الحمد لله ویلو سره تاسو یو اجر الله لیکي او صدقه لیکل کی وكل تهليله صدقه او هر لا اله الا الله کلمه ویل دی باندې الله تاسو صدقه لیکي وامر بالمعروف صدقه چاته د نیکي وینا کول چاته د نیک کار خبره کول دا صدقه ده په نیکیو باندې امر کول صدقه ده و نهی عن المنکر صدقه څوک د بدو اعمالو نه منع کول چاته دا خبره یادول چې وروره دا کار غلط دی د دې کار نه باید ځان وساتي دا هم صدقه ده د غلط کار نه مسلمان راګرځول د هغه لاس نیول صدقه ده تر دې وفي بضع احدکم صدقه وی ستاسو کې یو کس چې د خپل بیبي خوا ته راځي او د خپل ښځې سره یو ځای کیږي دا هم صدقه ده یعنی فعورت
د بیانو کې چې کل سو خپل بیبی ترات لل کې دا هم صدقه ده. قالو یا رسول الله، صحابه حیران شو دی خبر سره و اېدا الله رسول، عجیب خبره ده. آیات احدنا شهوته، یو سړی برازي خپل شهوت به پوره کوي، و یکون له فيه اجر، نو پدې کې باغت پر اجر لیکل کې. نو یو سړی خپل بیبی خواته راضی او دا سر یو ځای کېږي، نو دا خپل شهوت پوره کوي، نو دې له پدې کې کم ځای اجر شو. نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته داسې یو بهترین جواب ورکړه، وی قال ارایتم لو وضعها في حرام اکان عليه فيها وزر، کچېرې یو سړی دغه خپل شهوت په غلط ځای کې هغه پوره کړي، د بل چا سره د خپل شهوت پوره کړي په حرام ځای کې د خپل شهوت پوره کړي، نو ستاسو څه خیال دی؟ سړی به ګناهګار دی که نه دی؟ په دې معنی به ګناهی که نه؟ هغه ویل بالکل ګناهګار دی. نو همدغه شان نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویلي، فکذلک، همدغه رنګ چې دغه په غلط ځای کې شهوت پوره کول حرام دی، نو په صحیح ځای کې په خپل بیبي سره خپل شهوت پوره کول دا ثواب. نو فکذلک اذا وضعها في الحلال، دغه شان چې کوم انسان خپل عورت په حلالو کې استعمال کی، کان له اجر، نو د لپاره اجر دی، ډیر لوی اجر. رواه مسلم. صحیح حدیث ته امام مسلم روایت کړي، اول جلد 390 صفحه باندې، حدیث رقم 1553. دا حدیث او داغه اجباره رازو یو لند شرح ته دی حدیث د دې کتاب مؤلف رحمه الله. دا حدیث د ابو ذر رضی الله په دې باب کې راوړی دی چې د خیر لارې چارې لټول. فرمایي وي چې خلق رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغلل، نو نبی صلی الله علیه وسلم ته خپل فریاد وکړو، ودا الله رسول زمنګ ملګری چې کوم دي مشران دي، کوم مالدار دي او د مال دولت خاوندان دي، نو هغه ډیر اجرونه وګټل او مونږ روسته پاتې پاجرونو کې. نو په کار د چې مونږ ډیر اجرونه وګټو، مونږ هم دا وی سره یو شان شو په اجرونو ګټلو کې. دا څنګه وای؟ زکه کوم منځنه چې مونږ کوه هغه یې کوي، روزي مونږ هم نسو هغه یې نسی. خو د دې سره سره دوی سره مال لوي، تصدقون فضول اموالهم، دوی خپل مالونه صدقه کوي او مونږ سره نشته. یعنی مونږ او هغه په مانزه کې او په روزه کې خو برابري، خو لیکن هغه په مونږ باندې غورواله لري، زمونږ مخکې شوی دی په صدقو کې، هغه سره مال لوي مونږ سره نشته. نو مونږ د دې لارې چارې راوخایا چې مونږ د هغوی سره یو شان شو په نیکیو کې. نو دا یې نه دی ویلی چې الله دې د هغوی نه مالونه واخلي، هغوی ولې مالونه ورکړی شوي دي. زمونږ عام خلک حسد کوي او هغوی حسد نه کوه، هغوی غفته کوله. لکه یو بل روایت کې راغلی، فقرا مهاجرین چې هغو نبی صلی الله علیه وسلم ته ویلي چې دا زمونږ غنیان ورونه چې دي، دوی غلامان آزادوي، مونږ یې نه آزادو. دوی صدقې ورکوي، مونږ یې نشو ورکولی. نو په دې کې د صحابه و لوړ همت ته اشاره ده چې ګوره څومره لوی شان والا و، لوړ همت والا و، چې هغوی نبی صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه چې ګوره هغوی زمونږ نه مخکې شو په صدقو کې، په نیکیو کې، باید مونږ هم دغه نیکۍ نه وکړو. نو دې ته غفته ویلی شي، او دا د الله انعام دی. او یو حسدي حسد دې دوی چې یاره ولې الله دوی له دا کار ورکړی، دوی ولې مخکې شوي دي، مونږ له دې مال راکړی شي. ګوره صحابه و داسې ونه ویلې چې دوی سره ډېر مال لی، دوی په اسونو او اوښانو باندې ګرځي او مونږ پیدا ګرځو، یا دوی په خښو ګاړو کې پلانې ګرځي او مونږ نه ګرځو، دوی په بنګلو کې اوسېږي او مونږ په کچو آبادیو کې اوسېږو، دوی ښې او ښکلې جامې اغوندي او زمونږ دا خچنې او سیرې جامې دي. دا یې ونه ویلې، بلکې دا یې ویلې چې یا رسول الله، دوی زمونږ نه اجرونو کې مخکې شو، باید مونږ له همدسې لارې چارې وښایې چې مونږ هم دغه نیکۍ نه حاصلې کړو. بس هغه دا داسې قوم و چې هغوی همیشه د خیر په طلب کې، او الله جل شانه دوی په باره کې وایي چې د خیر غوښتونکي وو. بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرت خیر وابقى، خلقو دنیا خوښوي خو آخرت ډېر غوره دی، دوی آخرت خوښ کړی وو. ځکه الله پیغمبر ته فرمایي کنه وللآخرت خیر لک من الاولی، آخرت ګوره ډېر غوره دی، آخرت غوره کوي، د آخرت د ګټلو لارې چارې ولټوي. نو دوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته شکایت د غفتې په شکل کړی وو، نه د حسد، او نه په الله باندې اعتراض کړی وو چې الله ولې مونږ غریبان پیدا کړي او دوی مالداره. لیکن دوی د نبی صلی الله علیه وسلم نه داسې یو امتیاز غوښتو چې دوی په نیکیو کې دغه چا سره برابر شي په خیر کې چې الله غنیان کړي دي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وویل او الیس قد جعل الله لکم ما تصدقون به، یعنی که چیرې ستاسو نه صدقه فاتې ده، په مال صدقه نه شئ کولی، نو دلته نورې صدقې شته چې هغه د اعمالو سره تعلق ساتي. او الیس قد جعل منه، ای الله تاسو له نه دي درکړي داسې استعدادونه او داسې طریقې چې په هغې باندې تاسو صدقه کولی شئ. یعنې که دا تاسو چې مونږ صدقه نشو کولی، بلکې تاسو ته هم د صدقې لارې کولاو دي. هغه څه دي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ویل ان بكل تسبیحه صدقه، په هر ځل سبحان الله ویلو باندې تاسو ته صدقه میلاویږي. وکل تکبیره صدقه، او په هر ځل الله اکبر ویلو باندې تاسو ته بله صدقه میلاویږي. او په هر ځل حمد ویلو باندې تاسو ته صدقه میلاویږي. او په هر ځل لا اله الا الله محمد رسول الله ویلو باندې تاسو صدقه ملاویږي. امر بالمعروف چې چاته وي وروره پاسه مونځ وکه، وروره دروغ مه وایه، غیبت فریږده، کنزل مه کوه، د نیکۍ ویل، ونهی عن المنکر د بدیو نه منع کول، وروره سګرټ مه څکه، نسوار مه کوه، چرس مه څکه، دروغ مه وایه، حرام کار مه کوه، لاره کې مه کینه، لاره کې ازغي او خزلې او چټلیات مه اچوه. دې ته نهی عن المنکر وایي. او په دې باندې په مخکې حدیث کې خبره شوې وه، د درې شیانو باندې تفصیلي بحث پې شوی په تېر حدیث کې. خو دا خبره امر بالمعروف دې ته راځو، د
تسبیح باندې او تحمید باندې دې مانی مخکې خبره شوه دې کې بیا تفصیل نالو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته چې امر بالمعروف صدقه ده او دارنګ نهی عن المنکر. عزت مند په دې کې شک نشته چې امر بالمعروف د نیکی وینا کول بیان کول دارنګ د ګناونو نه او د بدعملیونو د فسق فجور نه خلق منه کول دا تر ټولو غوره صدقه ده او دا د دې امت یو امتیازي صفت ده چې الله دې امت ته ورکړی دی. الله كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أمر بالمعروف ونهي عن المنكر دا يو لوي عمل لي خو ځینې خلک په دې کې کوتاهي کوي بلکل دا عمل یې شړ کړی دی او ځینې خلک دا دي چې بې علمه شیخي کړې ده معروف او منکر نه پېژني روا ناروا نه پېژني توحید او شرک نه پېژني خو بس دغې شاته اچولی دی ځکه زه دعوت کوم او زه امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوم. نه ورونو څه رقم چې د دې کار اجر ډېر لوی دی څه رقم چې د دې کار شان لوی دی نو داسې دې دپاره خپل اصول او ضوابط د شرایط دي په خپل سر باندې هر سړی ځان ته دغه نشي کولی چې زه امر بالمعروف کوم او که څه مې یاد وي او که څه مې یاد نه وي. عزتمنو دا لویه ذمهواري ده باید په دې باندې اول ځان سړی پوه کړي چاته د حق وینا کول په یو مسله کې بیان کول په دې کې دار سره مخکې علم ته ضرورت دی. امام بخاري باب کې دي فعلم انه لا اله الا الله چې د لا اله الا الله دعوت چاته کینه اول به ځان پوه کړي په دې باندې چې د لا اله الا الله معنا څه ده او د هغې مقصد څه دی د هغې الفاظ څنګه دي او د هغې شرایط څنګه دي چې په دې د ځان پوه کړی نه او بل ته وایي چې شب لا اله الا الله وایه او پخپله په برابر نه نو په دې دعوت کې اثر نه وي. قدرمن اوریدونکو د امر بالمعروف او نهی عن المنکر ته فارغ خپل شرایط دي. علماو قسمه قسم شرایط بیان کړی دي زاغه اتفاقی شرایط چې علماو هغه ته اشاره کړی هغه بیانوم په دې هیله چې الله جل شانه وي زمونږ د فارغ سبب د هغه هدایت وګرځوي. اول شرط قدرمن اوریدونکو د امر بالمعروف د فارغ د دعوت او تبلیغ د فارغ داده هغه څوک چې امر بالمعروف کوي چاته د نیکی وینا کوي چاته دعوت او تبلیغ ورکوي. یو سړی د کافر ته دعوت ورکوي او هغه ته شاو مسلمان شاو او دې پخپله د اسلام نه خبر نی عملګری قصه کوي کنه تش په نامه مسلمان هندو را ایسار کړی او شاو مسلمان شه کنه وژنم نه کلمه راته وایي هغه چې تنګ شوی هندو نو سید کلمه تی راته وایي چې زه وایم نو هغه ویل ښه صبر وکړه چې زه ملا صاحب نه تپوس وکړم دی چې تلی ملا صاحب نه کلمې تپوس کړي هغه ته پخپله مختلی زه به تا دلته پروت یم. معنی دا ده که یو سړی امر بالمعروف کوي دعوت تبلیغ کوي نو باید چې اول دی چې کومه مسله چاته وړاندې کوي په هغې باندې ښه پوه وي. د امام بخاري مقصد هم دا دی نو هغه څوک چې امر بالمعروف کوي یا نهی کوي دا به عالم وي د الله په شرع باندې د الله په دین باندې به خبر وي نو د هغې په رڼا کې به خلکو ته خبره کوي. هر جاهل انسان دپاره هر ناپوه انسان دپاره دا په کار نه دي چې هغه خلکو ته ودرېږي او خلکو مخې ته او خلکو ته د خپل ځان او د خپل فکر او سوچ نه خبرې کوي او الله او رسول باندې تفي. ځکه قدرمنو اوریدونکو هغه څوک چې امر بالمعروف کوي د خلکو مخې ته ودرېږي بیان کوي خلکو ته شریعت بیانوي نو دی چې څه وي نو خلکو دا عقیده ده چې دا چې څه وي دا به شرع وي او په ضمن کې دا بیچاره داسې چې دوه ورځې یا درې ورځې یا به یې څلوېښت ورځې لګولي ډېر دي شي یو کال دوه کاله د خلکو ذهن دا دی چې دا دین هم دا دی دی بیانوي او دا ډېره خطرناکه خبره ده چې یو سړی بې علمه خبره وکړي د خپل ځانه خبره وکړي په الله او رسول باندې دروغ وایي. الله وایي ومن اظلم ممن افترا علی الله کذبا څوک ډېر لوی دروغجن دی د هغه چانه چې هغه په الله دروغ وایي. زمونږ اکثر بزرګان فاسېږي بس یو څه وایي په الله او رسول ورته فی خوله له څه ورغله دارنګه څوک په پیغمبر دروغ وایي. اکثر زمونږ د مولیان او طالبان خبر او ته معلومه نه وي حدیث او ته معلوم نه وي حدیث کې راغلي رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې ویلي دي او دا هم خطرناکه خبره ده چې سړی ته پته نه وي او دا وایي چې رسول الله ویل دي. لکه حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار چاچ په ما باندې قصدن دروغ ویل د ځان له په جهنم کې کند تیار کړ ځان له زی تیار کړ ځان له کمره ونیول پکې ولا عیذ بالله. نو عزت مندو د تبلیغ د فره اولنې شرط چې دغه علم دی او بی علم خبره الله قران کې په دې باندې آیتونه را لګل شي بی علم به تحقیق خبره کول دا حرام دی. الله سبحانه وتعالى فرمای قل انما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. أما حرمات الله شمارلي دي يودا دي الله حرام كردي دي بتاوس باني فحشا كارونا بحيا كارونا خكاراوي كو پتوي عام گناونا ظلم زيته دارنگي شرك ول دا الله سرا أو باغ شين دا الله سرا شرك ول چهيس دليل پينشت أو آخر كي وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون دام الله حرام كردي دي تاوس فالله ماني دروغ وي تسي خبره وكي چه دا الله ويل یو خبره شریعت ته منسوب کې هغه شریعت نوی یو قصه وی د چا خوب وی او تاسو ته دین جوړ کړی وی. ځنی خلک د مانځب فضیلت کې یاد د کلمې فضیلت کې د دروغ خبرې دروغ قصې هغه ذکر کوي دغه نسبت به شرع ته کوي. یو کتاب می کته سوک چې او یا زره کرته دا لا اله الا الله وی نو دا به د جهنم د اور نه بچي او وی یو بزرګو هغه او یا زره کرته می ځان د پاره وی او یا زره کرته می د مور د پاره وی به په لار تیرې دم چې ګورم یو ځوان خلکو وی د تکشف کیږي مور مړه و جړلې
ما به د زړه کې وویل چې راشه دا ځان د پاره چې مې ویلې دا د دې مور ته وبخم چې دا مې ویلې هغه ځوان چې جه مور مې د جهنم نه بچ شو نو ما ته په دې باندې دوه فایده میلاو شو یو فایده دا چې دې ځوان ته کشف کې داره د پته ولګې چې ګور د جهنم موضوع ده خینې دي زینه او دویم دا چې د کلمې زور راته معلوم شو چې ګور او یو زور کړته مې ځان لویلې او هغه باندې سړی د جهنم نه بچ شو ورونه دا اصل کې په دین باندې افترا ده دا د کلمې توهین دی دا د کلمې عزت نه دی مون یو د او یو زرو کالو کافری یو زلی په صدق باندې وی دا جنت ته ځي یو زل او یا زره کرته ته ضرورت نشته او دا چې دته کشف کیږي او دا جنت او دوزخ یې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نه کیږي صحابه ته نه کیږي په پیغمبر په خزه دروغ ویل کیږي هغه ته پته نه لګیږي تری شهید کیږي هغه ته پته نه لګیږي په وحود کې داغه د تر زړه چریږي دته دا پته نه لګیږي کنه ورته ویل به چې مرزه په خزه باندې دروغ ویل شوی دی یو میاش وحی بند ده هغه جاری په جړه باندې سترګو کې اوخ کې اوچیږي او دته کیږي دا دروغ دی نو د دې پزایل بیانول دا سر کې د دین توهین دی دا خو د پخوانو قومونو او د غوی سره نصوص نشته دی نو د خپل غلط عقاید د پاره غلطی قصې جوړی کړی دی زمونږ دین خو مستند دین دی د دې پاره خبره باندې الحمدلله دلایل شته پزایل د پاره نو دې ته ضرورت نشته چې موږ دروغ پکې د ځانه وایو نو عزت مندو اول شرط چې کوم دی د امر بالمعروف د پاره د دعوت او تبلیغ د پاره غدا دی چې سړی کوم خبره کوي نه هغه په بصیرت سره کوي علم ور سره قرآن کې الله جل شانه وایي پیغمبر ته دي ته وایي چې زه دعوت کوم خلکو ته علی بصیرت په علم او پرنا سره منه به علم خبره زنه کوم او دا خبره ډیره منکر او ناروا خبره ده چې انسان د دې یو شی په باره کې خبره وکي چې دا پته نه وي دا معروف کار دی او دا پته نه لګي چې دا معروف دی کنه دی یو وایي چې دا کار روا دی یا ناروا دی دا حرام دی او دا پته نه لګي دا ډیره خطرناکه خبره ده او دا ډیره ناروا خبره د خپل ځان په شریعت کې یو شی روا کول ناروا کول دا اختیار انسان ته نشته چې ځان له اختیار ورکي او ټول شریعت په خپل اختیار کې والي او موږ خلک په دې باندې عادت شوي یو همیشه د پاره په شریعت باندې دروغ تپو تاسو چې دا ځینې کتابونه وګورئ د خلکو په امامانو باندې علماو باندې خبرې ویلې خپلې یو هغه په هغوی باندې تپي نو عزتمندو علم اساسي شی دی ځینې ورونه دلیل پیش کوي ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بلغوا عني ولو آیه وکه یو آیات مې زه هغه خلکو ته ورسوي موږ یو سیده کنه دا خو دې سره ټکر نه دی په دغه یو آیات باندې چې ته پوه شي صرف دغه یو آیات به بیانې دا نورو باندې چې پوه نه دا نورو خبرې به نه کوې ته خو چې تقریر کوې وچ اولامده پکې راجمع کې ودګي صرف دې لپاره چې خپل ټیم ډکه نه په الله او رسول پکې په دروغ وې مونږ وایو دا یو آیات چې دې زده کړل هم د قایات ورسوه په صحیح طریقه باندې په صحیح بانه باندې نو هغه درې سره ټکر نه دی دویم شرط تبلیغ د فاره د دعوت د فاره د امر بالمعروف او نهي عن المنکر د فاره ادا د اي يكون عالما بان المخاطب قد ترك المامور او فعل المحظور تچ چاته امر بالمعروف کې یا نهي عن المنکر سوق د غلطین منکه نو ته په دې پویوي ته ودا په اثبات سره رسیدلی از چې چاته بیان کوم از چې چاته دعوت کوم یا از چاته تبلیغ کوم یا از چې چاته امر بالمعروف کوم یا سوق د بدین منکم چې دو یو شرعي حکم پرې خې ده د یو شرعي حکم خلاف کړي ده یو نیک کار چې د نه فاتح شوی ده پرې خې ده یو غلط عمل کړي ده نو ته اوس دغه غلط عمل نه منکه کدا پته تنوی چې دا کار کړی دی اسه یو چاته وی چې دا کار مکو د سینې دی کول په کار نو په زیاده دی چې ته دته خیر او پیدا ورسې دا نقصان رسې هغه په زد کې راځي نو چې کړه تا ته دا پته نوی چې زما دا مسلمان رور په دی غلطه کې اخته دی هغه به مخاطب کینو زما دا مسلمان رور په دی ګناه کې اخته دی چې په اثبات او ثبوت سره تا ته نه رسیدلې په دلایل سره خپو دقیق ډول مانی تا ته معلومه نوی نو یو سړی به مخاطب کینه چې ورو ته دا کار کړی دی دا کار کړی دی یا یو قوم یو کلی ځکه که چیرې تا دا لیدلی نه او تا هغوی ته بیان کینو دا دسې دا قول دی بلا علم بې علمه او بې د سنده خبره کول دي او مخکې تاسو واورېد هغه آیاتو الله فرمایي ولا تقف ما ليس لك به علم و بې علمه خبرې مه کوه په هغه مسله کې بحث مه کوه چې ته په هغه کې پویه نه لرې ته په هغه کې خبر شوی نه یې ته په هغې باندې دلیل نشته دی ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنه مسؤولا و ځکه د دې غوږونو د دې سترګو زړه د دې ټولو درنه پوښتنه کیږي چې سترګې به غلطې نه استعمالوي په دې غوږونو تا غلطه خبره اورېدلې یا دا دا چې سترګو دې لیدلې نه دی او ته وایې چې تا دا کار کړی دی په غوږونو دې یو خبره اورېدلې نه ده او ته په هغه باندې تهمت لګې او دارنګ په زړه کې به داغه سره بوزا حسد نه ساتي تر سوچ تا اغلی درنوي زمونږ زنی ورونه مسلمانان غیرتیان وي جذباتیان وي نو او هغه سره دا حرس هم وي ډیر شوق او رغبت هم نم لري چې زه دعوت وکم زه تبلیغ وکم زه خلکو ته امر بالمعروف او نهي عن المنکر وکم خو د تیزی نه کار اخلي د جلدی نه کار اخلي نو چاته امر بالمعروف کوي یا څوک د بدی نه منه کوي چې داغه حال ته معلوم نه وي چې دا سړی څنګه سړی دی دا په څه حالت کې دی دی مونځ کوي که نه کوي دی د قرآن سره علاقه ساتي که نه ساتي دی دا په دې پلانې نشه کې اخته دی که نه دی یا په بل اصطلاح دی صرف جذباتو نه کار اخلي تحقیق نه کوي بس هر چاته خبره کوي
بيد تحقيق نه مثال په ډول یو سړی بازار کې سره خزر روانه ده هغه خزي سره خبرې کوي او دا راشي او دا سړی د غوږ نونه سي چی هولکه بی غیرت مسلمان ته ولې دې پردي خزي سره خبرې کوي او دې بیچاره ته دا پته نه چې دا د خزه ده د خورې ده مورې ده لورې ده اوس خلک خزي اکثر بازارونو ته راوباسي نو دا ډېر لوی خطا ده په زیاده دی چې دی یو چاته د خیر لار وښي یو چاته امر بالمعروف کوي دا ډېر یو منکر دی دغه سړی به راپاسي یو به دا سړی وایي یو به ډز کوي یو به په بل څه باندې وایي چې ستا زما د ښځې سر څه کار دی نو قدرمنو اورېدونکو کله چې امر بالمعروف څوک کوي نهی منکر کوي او په یو مسله کې ورته شک واقع شي په یو چا باندې شکمن شي بکار دا ده مخکې د دې نه چې د ده سره خبرې وکړي د دې باره کې پوښتنه وکړي معلومات وکړي چې وروره دا څوک دی دا ښځه ورسره څوک دی چې هر وخت راځي ګرځي د سره ولې دې سړي سره په دې دوکان کې په دې دا کې دا پردې ښځه ناسته ده خو دا به مخکې تحقیق کوي یو چا به خپله ښځه راغلي ناسته به یې ورسره دې وجې نه دا کې راځي چې ای کوم وځنه د بیزه ګمانونه به مسلمان ځان ساتي چا پسې به تجسس نه کوي چا کورونو ته به نه ګورئ دی د خلکو عیبونه به نه لټوئ چې ورپسې چې دا څوک دی وسه څه کوي مسلمان دپاره باید سړی عذر وګوري د چا سره یو زنانه ده بس وایي چې دا به یې خوري دا به یې ښځه یي دا به یې لوري اوس که چېرته قرائن نه و دلایل نه و چې شک پیدا کړي نو بیا په کار نه ده چې د دې سړي سره خبرې وکړي ځکه اکثر اوس خلک ګرځي ګډوډ زنانه ورسره خپلو بچیانو نونو سره سوداګانې کوي یو شی بل شی په دې کې به مونږ د نبي صلی الله علیه وسلم هغه رهنمایي اخلو د نبي صلی الله علیه وسلم حالت ته وګورئ که نه په دې مسله کې هغه څنګه کړنې کړي دي یو ورځ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعات کې ناستو بی بی ورته راغله نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاب کیو سو وخت وسره ناستو بیا چې کله خپل کور ته لنو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سره داسې راوته دی جمعات نه چې ګوري په لار کې یو دوه کسان مخې ترال نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم هغه ته وی ودرېږي او تاسو ځان پوهه کې په دې خبره چې دا زما بی بی ده زما خزه ده او دلته راغلی و هغه یا رسول الله مونږ بس تاسو حق کې داسې خبره کو هغه ویل شیطان د انسان فرغونو کې داسې ګرځي لکه وینه شیطان تاسو ته دا خبره وراچي نو عزت مندو معلومیږي دا چې په دې کار کې سره باید تحقیق وکي ځان د شک او شبهاتو نه وباسي یو بل مثال یې وګورئ نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ د جمعې په ورځ باندې خطبه ویله بیان یې کو نو یو سړی راغی جمعې په ورځ باندې کېناستو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ویل اصلیت یا فلان پلانی مونږ ذکر دی نه جمعه ته چې سړی راځي خو دوه رکاته کوي کنه تحیت المسجد یا تحیت الوضو دا چې هر حالت کې سړی جمعه ته راشي باید دوه رکاته وکړي دا د جمعه ته راتلو هغه ډالۍ او پیشکشي ده نو ورته ویل مونږ ذکر دی هغه ویل نه یا رسول الله نه مې ذکر قال ورته ویل قم فصلی رکعتین وتجوز فیهما دوه رکاته وکړه او ډېر اوږدوې مو لنډې وکړه وګوره نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته داسې ونه ویلې چې ولې کېناستې ډېر ښایسته الفاظو باندې ورته ویل ایا تا مونځ کړی دی ګورئ طریقه دا ده چې څوک جومات ته راشي نو باید ته ورته ووایې چې وروره اول دوه رکاته وکړه کېناستو نه مخکې او چې څوک کینی باید ته منع کړې دی نه چې دوه رکاته وکړه بیا کېنه دا د یو د نیکۍ کار دی هر وخت چې ځنه ووځي سهار وي که ماښام وي ماښام نه وروسته وي چې کله جومات ته وننوتې نو دوه رکاته به کوې نو دا سړی چې راغی کېناست خو بیا هم په دې کې احتمال شه کېدی چې دې سړي دا مونځ مخکې کړی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه وي لیدلی دې وجهنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ویل یا مونځ دې کړی دی هغه ویلې چې لا نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ویل قم فصلی رکعتین دوه رکاته وکړه او لږ یې لنډ وکړه کوتای وکړه ګوره دلته ورته نبی کریم صلی الله علیه وسلم دوا را داسې ونویل چې پاسه مونځ وکړه څه شي ته کېناستې پوښتنه ته یې وکړله چې آیا مونځ دې کړی دی یعنې معنا دا ده چې یو شک و دغه سره کېدی شي دې کړی او زه ورته وایم چې پاسه مونځ وکړه نو هغه به ما ته وایي چې کړی مې دی نو زموږ اکثر وروڼه ملګري چې امر بالمعروف کوي لاره کې به سړی را روان یو لخته به ورته نیولې پاسه هله شه به جومات ته ونه زه مونځ وکړو هلکه تپوس ته وکړه مونځ دې کړی دی که نه دی هغه به کړی وي دا د امر بالمعروف نه دی چې ته قمچینه راوباسه او دوره راوباسه او خلک ډبوه بې تحقیق مخکې کوه نبی صلی الله علیه وسلم زموږ دپاره د ژوند یو نمونه ده د زندګۍ تېرولو د دعوت د هر شي نو هغه ته نه وایي چې پاسه مونځ وکړه ورته وایي مونځ دې کړی دی پوښتنې ته یې وکړله اول ځان ته حالت معلوم کړه نو کله چې هغه ویل چې نه مې دی کړی نو بیا ورته نبی صلی الله علیه وسلم وایي زه اوس دوه رکاته وکړه او لنډې وکړه او دې ته حکمت ویلی شي اول د خپل مخاطب حالت ځان ته معلوم کړه د هغه ضرورت ځان ته معلوم کړه نو حکمت دا ده چې جلدی به نه کوو په دعوت کې سمدستي به په چا باندې به د کفر ټاپه نه لګوو څوک به د دین نه وباسو تر څو چې د هغه حالت ځان ته نه یې معلوم کړی چې دا په کوم حالت کې دی ولې دی په دې منکر کې اخته دی نو هغه چې کله مونږ ته حالت معلوم شي بیا به د هغې مناسب خبره وکړو درېیم شرط قدرمنو هغه دا دی چې امر بالمعروف یا نهی عن المنکر چې څوک د یو د بد کار نه منع کوي نهی عن المنکر چې د بدۍ نه څوک منع کوي دې کې به ګورې چې داسې نه چې په زیاده دی چې ته څوک د ناروا نه منع کوې هغه په لوی ناروا کې اخته شي هغه ځای کې به نهی عن المنکر کوې هغه ځای کې به سړی د بدو نه منع کوې چې په هغې باندې نور شر او فساد نه جوړېږي دا چې ته داسې ځای کې نهی عن المنکر کوې چې د معمولي ګناه نه لویه ګناه باندې سړی اخته کېږي نو دا کار ناروا دی مثلا یو سړی سیګریټس کی نسوار کوي خو په داسې حالت کې تا هغه ته وویل چې هغه د نشې په حالت کې دی نسوار یې اچولی دی او تا ته یو غلط او تیزه خبره وکړله نو هغه ځي سوادې نه وروسته چرس کی پوډرس کی
نو د وړې په ځای باندې د په لویو ګناه کې اخته کړو، ځکه د سګرټ سکل او دانې نسوار دا په نسبت سره چرس او پوډرو ته شرابو ته وړه ګناه ده په نسبت سره، کنه دا په خپل خپل ځای ګناه ده. خو دا ما یو مثال ورکړ، او داسې ډېر مثالونه شته. د دې خبرې دلیل د قرآن کریم په دې آیت کې الله بیان کړی دی: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا تسبوا الذین یدعون من دون الله فیسبوا الله عدوا بغیر علم. الله وی کافر ہوتا داغوی الہو تم کنزل مکوئی، زکہ اغوی جاہلان دی نو پویگی داغوی الہاو داغوی خدایان او داو داخ باطل لی، اگر چہ اغی پس بدر دی ویل دا روا دی، خدا چہ تا اغوی ته پدس حالات کی بدر دی وی چہ اغوی غیرت کی راضی جاہلی غیرت کی اوستار حقیقی مالک چہ دو حمد او ثنا لائق دی اغه تا کنزل کی، نو په دغه وخت کې به ته په هغه منکر باندې به هم رد نه کې، چې د وړو کې منکر نه لوی منکر جوړیږي، د وړې ګناه نه پکې په لویو ګناه باندې اخته کیږي. یعنی د کافرو مشرکانو باندې رد کول هغوی ته بد ویل دا یو مباح عمل دی، یو مصلحت دی. خدا چې کله ته پوهیږي په داسې ځای کې چې هلته خلک ناست دي او ستا مقابل کې ستا رب ته ستا دین ته ستا پیغمبر ته بدې ردې وي، سره دین چې زموږ رب د ثنا او د مجد مالک دی، خو موږ یې منع کړي وو د یو وخت کې چې تاسو د هغوی خدایانو ته کنزل مه کوئ، اغه بس تاسو رب ته کنزل وکي. دی وجنه یو حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی کنه لعن الله من لعن والدی، دا الله لعنت دی فغه چا باندې چې سو خپل مور فلار ته لعنت وي. او بل روایت کې راځي ومن الكبائر شتم الرجل والديه، او دا وی د لوی ګناونه کبیره ګناه ده چې سړی خپل مور فلار ته کنزل کی. صحابه ته پوښتنه کوي یا رسول الله هل یشتم الرجل والديه، د څه بم سوک وی چې مور فلار ته به کنزل کی؟ قال نعم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ویل او وی سوک وی اغدا دی، یو سړی د بل پلار ته د بل مور ته کنزل کوي نو هغه راپاسیږي ستا پلار او مور ته کنزل کوي. نو دا چې څوک د بل پلار او مور ته کنزل کوي نو هغه دا سبب ګرځېدی دی چې بیا سبا دا ستا پلار او مور ته یا په دغه وخت کې ستا پلار او مور ته کنزل وکړي. نو دا داسې شو لکه تا چې خپل مور پلار ته کنزل کړي. نو حاصل له خبرې دا شو باید چې مونږ یو منکر ناروانه څوک منع کوو، دا د دې سبب نه شي چې هغه په بله لویه ګناه کې اخته شي. د وړوکي جرم نه په لوی جرم کې اخته نه کوو. معنی زموږ دعوت او امر بالمعروف یا نهی عن المنکر باید د دې سبب نه شي. معنی دا دی ته درء الاعلى للمفسدتين بانها، دا څنګه چې موږ د وړو کې فساد په ماحه کولو کې لوی فساد منځته راوړو. بل هغه څوک چې امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوي باید د چې کوم کار کوي په دې کې د اصلاح نیتو کې، چې زه د مخلوق د الله تعالی د بندگانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د امت د دې خلکو اصلاح کوم، اصلاح په نیت براوزي، دا به د بدلی اخستلو دپاره یا د خپل مذهب د ډیرولو په خاطر باندې یا د خپل ډلې د مضبوطولو په خاطر دعوت نه کوي. اکثر خلک اوس داسي چې یو ډلې یو مذهب ته دعوت کوي، د الله دین شریعت ته دعوت نه، چې کتاب او سنت. ځکه ډیر خلک داسي د دې لپاره امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوي چې خپل سلطه او خپل قوت په خلکو باندې چې هغه نافذ کړي. دا ډیر لوی نقص دی. کله کله پکې خیر هم راځي، خو دې سړي لپاره خپل دا نقصان دی، ځکه چې دی خپل ټول قوت او هلې ځلې دا مصرف کوي په دې خاطر باندې چې زما ډله ټپله زیاته شي. نو کله چې امر بالمعروف کوي، چاته د نیکی خبر کوي، نو اول به په خپل زړه کې دا قصد او اراده راولي چې زه اصلاح غواړم. نو چې کله په کوم عمل کې اخلاص نه وي، هغه عمل الله نه قبلوي، ځکه د عمل له قبلولو لپاره دا شرط دی. ډیر خلک لګي د خپل ډلې دپاره، د خپل تنظیم دپاره، د خپل لیډر دپاره دعوتونه کوي، هغې دپاره پروګرامونه کوي، دې دپاره چې زما ډله ټفله زیاته شي. په دې باندې بیا د امر بالمعروف یا د دعوت تبلیغ نوم ږدي، نو په زیاده دی چې دغه کار پیدا ورکړي، دا د شر او د فساد سبب ګرځي. الله دې موږ تاسو ته وساتي. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ملګرو ته ویل وفی بوضع احدکم صدقه، یعنی ستاسو د هر یو کس په دې عورت کې هم صدقه شته. په دې معنی باندې کله چې سړی خپلې بیبي ته راشي او د خپلې بیبي سره همبستري وکړي، نو دا د ده لپاره صدقه شو. صحابه وی یا رسول الله، عجیبه خبره ده، یو سړی به راځي خپل شهوت به پوره کوي، نو د ده لپاره به اجر ملاویږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغوی اشک لرې کوي، او تاسو ته ویم که یو سړی د خپل شهوت په حرام ځای کې استعمال کړي، د خپل عورت په حرام ځای کې استعمال کړي، آیا دا سړی به ګناهګار وي؟ مثلا زنا یې وکړله، دوی وی بالکل خامخا پشته. نو نبی صلی الله علیه وسلم ویل نو دغه شان چې کله د خپل عورت په ناروا او حرام ځای کې استعمال کو، دې کې جرم دی. نو دغه شانې د خپل عورت په روا او جایز ځای کې استعمالول، د خپل عورت په حلال ځای کې استعمالول، په دې کې اجر دی. الله جل شانو دا دنیا جون داسې پیدا کړی چې ښځې د نر دپاره او نر د ښځو دپاره، او موږ او تاسو سره ودونه کوو. بس هر سړی خپل زوی له واده کوي، خپل ورور له واده کوي، څوک یې ځان له پخپله کوي، او بیا چې د دې په منځ کې څه تیریږي دا په هر چا باندې راځي. خو قدرمنو چې کله که یو سړی په دې کې نیت اخلاص وکړي چې یاره زه د خپل شهوت پوره کوم دې دپاره چې د حرامو نه وساتل شم، نو دې له په هر ځل راتلو کې به دله الله اجر ورکړي. کنه دا خو اسې هم د خپل شهوت پوره کوي، خو چې نیت یې دا وي چې زه د حرامو نه بچ شم، نو الله ولا پکې اجر هم ورکوي، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم امت سوا شي، دا نیت به پکې وي. نو معنی دا ده چې دا سړی په حلال باندې د حرامو نه ځان ساتي، دغه حلال ځای چې خپل شهوت پوره کوي، معنی دا چې دا د حرامو نه ځان ساتي.
نو په دې استغنا باندې الله تعالی اجر ورکي. یو بل مثال، یو سړی ده توام خوري ډوډۍ، دا هم شهوت پوره کول دي، خو د عقل د خېټې شهوت په خوراک څخه سره. خو که چېرې یو سړی حلال خوري په دې خاطر باندې چې په دې حلالو باندې د حرامو نه بچ، الله پرې اجر ورکوي. خو که چېرې دغه خپله خېټه دغه شهوت دی پوره کوي او حرام خوري، مثلا سود خوري، رشوت، نو دا پرې ګناهګار دی. دغه وجه وه چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم سعد بن ابي وقاص ته وایي، څه ورته وایي؟ واعلم انک لن تنفق نفقه تبتغي بها وجه الله الا اجرت عليها حتى ما تجعله في فم امراتك. نبي كريم صلى الله عليه وسلم سعد بن ابي وقاص توي تچ سشي خرج كده الله فلا ركي او ده الله رضا دي بمقصد الله بتعالى بيجر دركي تر دي پوري وي اغه مړي چتي د خپل خزي په خلک یک دي اغه ډوډۍ مړي نفقه چتي خزي ته روډي راوړي نفقه خرچه پدې مې الله اجر درکي. سره دینا چې د خزي نفقه په خاول مانی دا واجب ده. یو سره دې خزلري نو د خپل خزي خرچه په دې مانی واجب ده، د خپل خزي خرچه ورکي، جامه به ورکوي، سکنه د کور ځای بندوبست بوله برابروي. خو بیا هم چې دی دا خرچه دې ته ورکوي، که دا خاون خپلې ښځې ته خرچه ور نه کړي، کور ولو برابر نه کړي، جامه ولو ور نه کړي، د ډوډۍ بندوبست ولو نه کړي، نو دا ښځه مطالبه کولی شي چې یا به ماله طلاق راکړي یا به ما باندې نفقه او ما باندې خرچه کړي. دارنګې دا خپل شکایت حاکم ته هم کولی شي چې کله به دا خرچه نه کړي. نکاح هم تر دې پورې چې د دپاره دا حق شته چې دا نکاح فسخه کړي. خو د دې سره سره هم بیا چې دا خاون په دې خپله ښځه باندې خرچه کوي، دی له پکې الله اجر ورکوي چې کله نیت پکې خالص وي. دارنګې د ابوذر رضی الله عنه په حدیث کې چې کوم ذکر شو تنبیه ده، په دې خبره باندې چې دې ته عام فقها قیاس العکس وایي. قیاس العکس څه ته وایي؟ اثبات نقیض حکم الاصل فی ضد الاصل. د هغه اثبات دغه نقیض دی ده، یعنې د حکم بالعکس حکم ثابتول چې کوم په اصل کې د هغې په ضد ثابتول، د وجه د جداوالي د علت نه چې علت په دې کې لرې دی. لکه دلته چې علت دی، لکه انسان چې کله خپل اهل تراشی اجر ملاویږي. خو که چیرې دغه شهوت چې دا په حلالو کې استعمال کړي دا اجر دی، خو که چیرې دغه شهوت دا په حرامو کې استعمال کړي نو دا ګناه ده. نو د دې نقیض د دې علت چې دی هغه چې دی وضو شهوت او فی حرام په حرام کې، نو په هغې باندې ده ته بیا عذاب ملاویږي. نو دا هغه قاعده ده چې فقها علما دې ته قیاس العکس وایي. قیاس ډېر انواع دي، کنه قیاس العله، قیاس الدلاله، قیاس الشبه او قیاس العکس. دا یې هغه آخري نوع ده. قدرمنو اوریدونکو، تر دې ځای پورې تاسو یو سل نولس حدیث واورېدو، یو زموږ خپرونه هم دومره وه. تر بلې خپرونه پورې چې زه ستاسو په خدمت کې را زرېږم، تاسو په لوی او مهربان رب سپارم. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. باطل دی چی لتا سا خسی وادیا اللہ سی وادیا اللہ.